دا مردانه سیکس هارمون دا یو قسم نیچرل سټیرايډز دي. مردانه خویونه، خوبیانې، صفتونه د میل ریپروډکټیو ارګن ډیولپمنټ دا د انډروجین دا د ټسټوسترون هارمون هغه اواز تړېدل شو، که ګیره راتلل شو، که برېت راتلل شو، که هغه ریپروډکټیو ارګن ډیولپمنټ شو، سپرم فارمیشن کوم ته چې سپرماټوجینیسس ویلی کېږي، هغه شرمیله افن پکې نه وي، د خبرې اندازې بدلي، ډاډۍ، زړوري، اصل کې میل سیکس هارمون دی دا ټسټوسترون. په اډرینل ګلینډ کې موږ دوه قسمه هارمونز ویلي دي. نن به موږ دریم قسم هارمون وایو، هغه ته ویلی کېږي انډروجین هارمون. دې انډروجین هارمونز ته میل سیکس هارمونز هم ویلی کېږي. دا مردانه سیکس هارمون. نو نن زموږ ټاپک دی په ټسټوسترون هارمون باندې چې د اډرینل ګلینډ نه سیکریټ کېږي او دا یو قسم نیچرل سټیرايډز دي. دا میل سیکس هارمون دي، خو د دې سره سره په فیمیلز کې هم په زنانو کې هم دا هارمون لږ ډېر جوړېږي، خو اصل کې دا میل سیکس هارمون دي څنګه چې تاسو ته مو وویل دا ټسټوسترون دي او د دې کار دا دی چې ریسپانسبل فار میل سیکس کریکټرز. دا په سړو کې دا په نارینهو کې چې کریکټرز دي، خصوصیات دي، صفات، مردانه خویونه، خوبیانې، صفتونه د زنانو او د نارینهو په منځ کې چې دا کوم چینجز دي دا د دې انډروجین هارمون په وجه باندې. په میل کې چې دا هارمون جوړېږي نو دا په ټسټس کې جوړېږي او په فیمیل کې چې دا جوړېږي نو دا په اووریز کې جوړېږي. خو تاسو ته ما خبره وکړه دا اصل کې د دې کار دا دی چې میل سیکس کریکټرز په انسان کې راوچت. راځو د دې په فنکشن باندې خبره کوو چې د دې هارمون، د دې انډروجین، د دې ټسټوسترون هارمون زموږ په باډۍ کې څه کار دی. د دې اولنی کار دا دی چې ډیولپمنټ اف میل سیکس ارګن یا ډیولپمنټ اف میل ریپروډکټیو ارګن. په میل کې چې کوم ریپروډکټیو ارګنز دي، کوم پارټس دي، د دې ډیولپمنټ چې کېږي نو دا څوک کوي؟ دا اصل کې د انډروجین دا ټسټوسترون سیکس هارمون چې دي که نه دا د دې کار. د میل ریپروډکټیو ارګن ډیولپمنټ دا د انډروجین دا د ټسټوسترون هارمون یو کار یې دا شو. د دې سره ډیپ وایس د سړو په اواز کې فرق، د ښځو په اواز کې او د سړو په اواز کې فرق دی. د سړو اواز چې دا درونی او د زنانو اواز چې دا نری اواز دی. نو دا د سړو اواز چې درونی زورور اواز دی دا د چا د وجې؟ دا اصل کې د دې هارمونز د وجې. یو ټیم ته چې د هلکانو عمر ورسېږي، بلوغت ته ورسېږي، نو د دې په اواز کې چینجز راشي، اواز یې بدل شي. دا اصل کې د دې انډروجین د دې ټسټوسترونو کار دی. د دې نه علاوه باډي هیرز د هلکانو د سړو په وجود باندې چې کوم ویښته راشي، ګیره راوخېږي، برېت راوخېږي یا نور ویښته په وجود باندې راشي، دا د چا د وجې؟ دا کار اصل کې د دې هارمون دی. نو تاسو ته ما خبره وکړه چې دا میل سیکس هارمون دی دا په انسان کې مردانه خصوصیات راولي. د سړي په وجود کې چې مردانه کوم صفات دي هغه څوک راولي؟ هغه دا هارمون راولي. نو که هغه اواز تړېدل شو، که هغه په وجود باندې ویښته راختل شو، که ګیره راتلل شو، که برېت راتلل شو یا نور ویښته راتلل شو، که هغه ریپروډکټیو ارګن ډیولپمنټ شو، دا ټول کار د چا دی؟ دا د دې هارمونز کار دی. د دې سره سره د دې هارمونز کار چې دی که نه هغه بون ډینسټي، زموږ هډوکي چې دی بون دا سخت شي، دې کې ډینسټي راشي، دا هم د دې هارمون کار دی. د دې سره سپرم فارمیشن کوم ته چې سپرماټوجینیسس ویلی کېږي، په نارینهو کې د سپرم جوړېدل کوم ته چې سپرماټوجینیسس ویلی کېږي، دا څوک کوي؟ دا اصل کې دا هارمون کوي. دا ټسټوسترون هارمون چې دی که نه انډروجین، دا اصل کې په سړو کې د سپرم فارمیشن کوي او دغه ته ویلی کېږي سپرماټوجینیسس. بیا د دې نه علاوه نور خصوصیات داسې لکه مثال په سړو کې اګریشن، غوسه شوله یا کانفیډنس، اعتماد، ډاډی، انسان چالاکی، د خلکو مخې ته راتللی شي، هغه شرمیله فن پکې نه وي، د خبرې اندازې بدلي، ډاډی، زړوري، دا د څه د وجې؟ دا ټول د دې هارمونز د وجې. نو د دې هارمونز اصل کې کار څه دی؟ د دې هارمونز اصل کې کار دا دی چې دا په انسان کوم مردانه خصوصیات چې دي په انسان کې، نارینه خصوصیات چې دي که نه، که هغه د اواز تړېدل دي، که هغه په وجود باندې ویښته راتلل دي، که هغه سپرم فارمیشن دی، که هغه غوسه ده، که هغه چالاکي ده، که هغه زړورتیا ده، دا ټولې خبرې، دا ټول صفات په انسان کې څوک راولي؟ دا اصل کې دا هارمون چې دي که نه دا یې راولي. نو مقصد دا دی، مطلب دا دی چې د دې کار دا دی چې دا اصل کې میل سیکس هارمون دی دا ټسټوسترون. ښه په دې باندې خو به تاسو پوه شوي وئ چې دا انډروجین هارمون دي څه شی او د دې کار څه دی. دا خبره خو ما تاسو ته وکړه. اوس که دا انډروجین هارمون زموږ په وجود کې ابنارمل شي، دا د خپل مقدار نه یا ډیر جوړېږي یا د خپل مقدار نه کم جوړېږي، زموږ وجود ته به کمې مسلې راځي. دا به موږ نارمل ساتو. که دا انډروجین هارمون چې دي که نه دا میل سیکس هارمون دا زموږ په وجود کې د نارمل نه بره کېږي هم موږ ته به مسله راځي، او که دا هارمون زموږ په وجود کې د نارمل نه کم جوړېږي هم موږ ته به مسله راځي. نو په دې ابنارملټي باندې خبره کوو چې که سیوا شي څه مسله به راځي، که کم شي څه مسله به راځي. نو په ابنارملټي کې اول موږ خبره کوو په های انډروجین باندې. که چېرته خدا نخواسته زموږ په باډۍ کې د نارمل نه سیوا جوړېږي
هاي جوړېږي، ډېر زیات جوړېږي، زمونږ د ضرورت نه سوا جوړېږي. نو موږ ته به کمې مسالې راځي. په سړو کې چې کمې مسالې راځي په میلز کې، نو ایګریشن که دا هارمون چېرته زمونږ په وجود کې د نارمل نه سوا جوړېږي، نو انسان له به غوسه ورځي، سړو له به غوسه ورځي، غوسه به ډېره زیاته ورځي. د دې سره اکني په مخ باندې دانې راتلل، اکني راتلل، دا به ورسره کېږي. د دې نه علاوه ارلی پیوورټي هلک چې دی که نه میلز، دا به په کم عمر کې ډېر زر زر به دا بلوغت ته رسي. دا د څه د وجې؟ دا که چېرته دا هارمون د نارمل نه سوا جوړېږي، د دې سره لو سپرم کاونټ، که چېرته دا هارمون د نارمل نه سوا جوړېږي، نو سپرم کاونټ به دې سره کمیږي. خو دا په میلز کې دا خبره ما وکړه. خو د دې سره سره تاسو ته ما خبره وکړه چې دا خو اصل کې دي میل سیکس هارمون، خو دا په زنانو کې هم په معمولي شان مقدار کې جوړېږي. اوس که چېرته دغه معمولي شان مقدار په فیمیلز کې سوا شي، هغوی کې ډېر جوړېږي، نو هغوی ته به کمې مسلې راځي. نو که په فیمیلز کې دا هارمون د نارمل نه د معمولي مقدار نه لږ هم سوا شي، نو د هغوی په وجود کې باډي هیرز، په وجود باندې به ویښتان راځي. تاسو به ځینې جنکۍ کتلي ځینې زنانه چې د هغو ګیرې شوي، برېتې شوي، یا په وجود باندې نور ویښتان راغلي. دا د څه د وجې؟ دا اصل کې دا انډروجن چې کوم هارمونز دي، دا معمولي شان مقدار په هغوی کې جوړېدو، خو اوس ابدارمل شوي دي، لږ ډېر جوړ شوي دي. نو د هغې د وجې نه په باډي باندې هیر راغلي، په وجود باندې ویښتان راغلي. بیا د دې نه علاوه ډیپ وایس، ځینې زنانه به تاسو کتلي چې د هغو اوازونه درانه درانه اوازونه وي، د سړو په شان اوازونه وي. دا اصل کې په دې کې د هارمونز ډېر شوي دي، جوړ شوي دي. یا د دې نه علاوه ایرریګولر پیریډ، کوم مینسز چې دي، کوم پیریډ چې دي، هغه به ایرریګولر شي، هغه به بې ترتیبه شي، ټایم به یې نه معلوم، کله ډېر وخت پس به راځي او کله به ډېر زر راځي. د دې نه علاوه انفرټیلیټي، بانج پن چې ورته ویلی کېږي، ماشومان نه کېدل. که دا هارمونز په زنانو کې چېرته د نارمل نه سوا شو، نو چانس شته چې هغوی ته انفرټیلیټي وشي، بانج پن ورته وشي، یا به ماشومان نه کېږي. اوس راځو په دې باندې خبره کوو، که چېرته دا هارمون زموږ په وجود کې په لو اماونټ کې، په کم مقدار کې جوړېږي، نو میلز ته به کمې مسلې راځي، سړو ته. اولنۍ خبره دا ده چې اریکټایل ډسفنکشن، مردانه کمزوري به دې ورته راځي. یوه خبره شوله. د دې سره اوبیسټي، موټاپا، وجود به ورسره غټېږي. که دا هارمون چېرته د نارمل نه کم شو، اوبیسټي، موټاپا، او د دې سره سره ډیپریشن، د ډیپریشن مسلې، د ډیپریشن شکار کېږي به، دا په سړو کې دا مسلې راتلی شي. اوس که دا هارمون چېرته په فیمیل کې هغه لږ ډېر چې جوړېدل معمولي شان اماونټ کې، که هغه بلکل بیخي کم شي، ډېر زیات کم شي، هغوی ته به کمې مسلې راځي. په هغه کې لو سیکسوال ډیزایر، جنسي خواهشات چې دي که نه، دا به ورسره کم شي. دویم، لاس آف بون ډینسټي، د اړوکي چې کومه ډینسټي ده، کومه سختي ده، مضبوط اړوکی دی، هغه به ختم شي، اړوکې به کمزورې پاتې شي. نو اصل کې موږ له دا ټسټوسټران هارمونز، د انډروجین هارمونز، دا موږ له نارمل ساتلي، چې دا زموږ په وجود کې نه د نارمل نه سوا جوړ شي، ځکه چې بیا هم موږ ته مسله جوړوي، نه د نارمل نه کم جوړ شي، ځکه چې کم جوړېږي هم موږ ته مسله جوړېږي. دا به موږ ساتو په نارمل مقدار، په نارمل لیول کې چې دا جوړېږي، موږ به صحتمند یو. اوس زه تاسو ته یو څو طریقې درښایم، دا هارمون به موږ نارمل څنګه ساتو. په یو څو خبرو باندې تاسو عمل کوئ، نو دا هارمون به ستاسو نارمل وي. اولنۍ خبره خو دا ده چې منیج ویټ، خپل وزن چې دی که نه، دا په کنټرول کې وساتئ، چې ستاسو وزن نه د حد نه سوا شي، وجود هم ډېر زیات غټ نه شي، اوبیسټي ته لاړ نه شي، موټاپې شکار نه شي، د حد نه سوا غټ نه شي، او نه ډېر زیات کمزوري پاتې شي. خپل ویټ چې دی که نه، دا نارمل وساتئ. که ستاسو ویټ نارمل و، نو ستاسو دا هارمون چې دي که نه، دا به ورسره هم نارمل. دویمه خبره، ریګولر ایکسرسایز یا ډیلی ایکسرسایز، روزانه ورزش کوئ. تاسو کوشش دا کوئ چې ورزش خامخا کوئ. که تاسو ایکسرسایز کوئ، ریګولر ورزش کوئ، نو تاسو ته به د هارمونل امبیلنسز دا مسلې نه راځي. ستاسو هارمون به بلکل په بیلنس وي، دا به نه کم جوړېږي، نه به سوا جوړېږي، دا به په نارمل مقدار کې جوړېږي. نو ورزش خامخا کوئ. درېیمه خبره، انف سلیپ یا ګوډ سلیپ، کوشش دا کوئ چې تاسو خپل خوب پوره کوئ. که چېرته ستاسو خوب پوره و، نو دا هارمون به ستاسو برابر جوړېږي، دا به نه کمې نه به سوی. او یوازې دا هارمون نه، زمونږ چې څومره هارمون دي، د دې ټولو د نارمل جوړېدلو دپاره دا خبره لازمي ده چې زمونږ خوب پوره وي. نو خوب پوره کوئ. څلورمه خبره، ریډیوس سټرس، تاسو کوم سټرس کوئ، ډیپریشن دی، انزایټي ده، سوچونه، فکرونه، دا شیزونه به تاسو ختم کوئ. تر څو پورې چې د دې شیزونو نه تاسو راوتلي نه وئ که نه، نو تاسو ته به د هارمونز امبیلنسز دا مسلې راځي. کوشش وکړئ چې تاسو خوشحاله اوسئ، ستاسو هارمونز به نارمل وي. او پنځمه خبره، بیلنس ډایټ، صحتمند خوراک، متوازن غذا چې ورته ویلی کېږي، متوازن خوراک، ښه خوراک کوئ، بهترین خوراک کوئ. کله چې دا پنځه خبرو باندې تاسو عمل کوئ، ستاسو ټول هارمونز به نارمل په وجود کې جوړېږي. تاسو ته به نه د هارمونزو کمی راځي، او نه به ستاسو هارمون د حد نه سوا کېږي، نو تاسو به بلکل نارمل وي.